السلام علیکم مینوالو. خپل یو نظم تاسو سره شریکوم چې د هغې موضوع ده هوس. هوس موضوع لري، امید لرم ستاسو به خوښ شي. وایي چې دا څنګه مسلمان دی، دا د څنګه ایمان دی، دا څنګه مسلمان دی، دا د څنګه ایمان دی، د بل عزت غل دی، د نن دور دا انسان دی. دا څنګه مسلمان دی، دا د څنګه ایمان دی، د بل عزت غل دی، د نن دور دا انسان دی. نه جی نه، دغه انسان نه دی، لیو دی، زناور دی. نه جی نه، دغه انسان نه دی، لیو دی، زناور دی. د دین، ایمان، مذهب او د حیا نه ناخبر دی. پښتون یې که د بل وطن وګړی یې ځوانه، پښتون یې که د بل وطن وګړی یې ځوانه، پتا هم اعتبار ورک شو، بې اعتباره بې ایمانه. د خدای او د رسول او د سنتو بې خبره زمونږ د دې زړونو نه دي پورته کړلو خړه. د هر پښتون زړه غواړي چې وجود درله ټوټې کړي، د هر پښتون زړه غواړي چې وجود درله ټوټې کړي، چې ستا په دې کچه ځوانۍ د اور بلې لمبې کړي، کړۍ چې د غوړو سور کړي او تا پکې ګزار کړي، کړۍ چې د غوړو سور کړي او تا پکې ګزار کړي، چې ستا غوندې بې پته د خوبونو نه بیدار کړي، چې داسې بې ضمیره بل پیدا نشي په قام کې، چې داسې بې ضمیره بل پیدا نشي په قام کې. ته لاړ شي یو ماشومې له ژوند ورله نیلام کړي، چې داسې بې ضمیره بل پیدا نشي په قام کې. ته لاړ شي یو ماشومې نه ژوند ورله نیلام کړي. د مور د زړه د سړکو د درد ځان خبر کړه، د مور د زړه د سړکو د درد ځان خبر کړه. ځان اوجنه پانسی که ځان د تنه جدا سر کړه. ته اوس هم سترګې وغړې سا واخلې اوبه وڅښې، ته اوس هم سترګې وغړې سا واخلې اوبه وڅښې، بې عقله زړونه وژړې سا واخلې اوبه وڅښې. ته ځوانې د مور ویاړې د مور فخر ظالمه، ته ځوانې د مور ویاړې د مور فخر ظالمه، ته خانې د خور ویاړې د خور فخر ظالمه. مونږ څنګه په ځان ننګ وکړو چې مونږ پښتانه یو، مونږ څنګه په ځان ننګ وکړو چې مونږ پښتانه یو، راپاسو په تا جنګ وکړو چې مونږ پښتانه یو. د ذاته دی خبر یم چې پښتون د پښتونخوا یې، د ذاته دی خبر یم چې پښتون د پښتونخوا یې، ناپوهه بې احساسه بې غیرته بې حیا یې. برباد شي د پښتون قام دی جامه کړله بې رنګه، برباد شي د پښتون قام دی جامه کړله بې رنګه. ته داسې خدای را لوی کړې بې ننګي وکړې بدرنګه، بیا داسې بې ننګي چې د چا ذهن پې کار نه کړي، بیا داسې بې ننګي چې د چا ذهن پې کار نه کړي. هغه هم حکومت دی چې سینه درله غار نه کړي. تا داسې د شیطان په لمس ځان عادت کړی، تا داسې د شیطان په لمس ځان عادت کړی، ته داسې د پښتونولۍ پرې کوې جړې. ارمان دی پښتنه یم خو بې وسه پښتنه یم، ارمان دی پښتنه یم خو بې وسه پښتنه یم، دا زړونه مو جوړېږي ستا له ټسه پښتنه یم. دا سترګې پښتنې دي د کارغانو د خوراک شه، دا سترګې پښتنې دي د کارغانو د خوراک شه، له حد کې ورځې شپې دي د مارانو د خوراک شه، راتنګ در باندې قبر شه هډوکي دي ټول مات شه، راتنګ در باندې قبر شه هډوکي دي ټول مات شه، چې خلاصه پښتونخوا شي درنه نوم دي هم میراث شه. سو داسې ماشومان چې دا ټول درندګانو عزت ورله تالا کړي، دغه څنګه ظالمانو پشمار د 18 کالو دغه ماشومانې بدن ورله ټول اوچې چې ګنې کړې ورله ورانې. نو د هغې مور د زړه آهونه خو لږ واوره، د هیڅ دې پاتې نه کړه فریادونه یې لږ واوره. دنیا کې داسې یو رشته د ګټې پاتې نه شوه، مرګې را